غزل نه مخکې یو څو شعرونه وویم چې ډکه د غم یوه ټپو کم نو څه د خیال دی. ډکه د غم یوه ټپو کم نو څه د خیال دی، او که درته نن خپله قصه وکم نو څه د خیال دی. په خدای باور وکړه د ژوند نه ستړی شوی یم، په خدای باور وکړه د ژوند نه ستړی شوی یم، او لږه که ستا غېږ کې دم وکم نو څه د خیال دی. ګیلې مې ډېرې وې خو هېرې شو چې دا یې ووې، که خپل ارمان سره نن شپه وکم نو څه د خیال دی. غزل درته یم چې د خدای دپاره چېرته ختمې مې ګیلې که که نه، د خدای دپاره چېرته ختمې مې ګیلې که که نه، چېرته مېلمه مې د خپل حسن د حجرې که که نه. تیرې به ختمې شي ژوندون ته مې رڼا به راشي، تیرې به ختمې شي ژوندون ته مې رڼا به راشي، چېرته جانانه د وصال بلې ډیوې که که نه. سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې ووې، سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې ووې، دا ډوډۍ کلکې د بېبې لږې بستې که که نه. مهرباني. سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې ووې، سترګې مې ډکې شوې له اوښکو چې بچو مې ووې، دا ډوډۍ کلکې د بېبې لږې بستې که که نه. ما تا بسې دومره جړلي دي چې حد یې نشته، ما تا بسې دومره جړلي دي چې حد یې نشته، لږې شان توم ما دپاره اوښکې تویې که که نه. او زما بچې د لوږې مري ورته خوراک کوي دی، زما بچې د لوږې مري ورته خوراک کوي دی، بخښنه غواړم خو خان پوی دی دا زوی که که نه. او ګلغوټۍ واوره ارمان هر څه به دا ستا ومني، ګلغوټۍ واوره ارمان هر څه به دا ستا ومني، خو ته هم لږې شان پوره خپلې وعدې که که نه. ارمان صاحب غواړو چې یو غزل را سره بل شریک کړئ نو ښه به مننه. او د بل غزل نه مخکې هم څه شعرونه دي چې څه که رابسي هغې نفرت ته کار ویلی دی، څه که رابسي هغې نفرت ته کار ویلی دی، ما بسې ارمانه محبت ته کار ویلی دی. چېرته چې د جبر او د ظلم نظام زور وکړي، چېرته چې د جبر او د ظلم نظام زور وکړي، هلته کې هم خلکو بغاوت ته کار ویلی دی. او هغه خلک چېرته هم په وروستو پاتې نه ښکاري، هغه خلک چېرته هم په وروستو پاتې نه ښکاري، او چا چې تمامي عمر محنت ته کار ویلی دی. غزل درته وایم چې دا زوړ به پیکه شوی نوی باپ راله پکار دی، دا زوړ به پیکه شوی نوی باپ راله پکار دی، لږ پاسېږه پښتونه انقلاب راله پکار دی. د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، ټوپک راله پکار نه دی کتاب راله پکار دی. مهرباني. د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، ټوپک راله پکار نه دی کتاب راله پکار دی. او ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی، ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی، او ظالمه ستا د هر ظلم حساب راله پکار دی. دوزخ لپاره ډېر شی ګناهونه به پکار وي، دوزخ لپاره ډېر شی ګناهونه به پکار وي، او جنت لپاره لږ شانته ثواب راله پکار دی. او دا تنده مې د امن په یو ګوټ چېرته ماتېږي، دا تنده مې د امن په یو ګوټ چېرته ماتېږي، دې تندې ماتولو له دریاب راله پکار دی. او ستا دې شي دا ټوله باغچه زمړه خیر دی، ستا دې شي دا ټوله باغچه زمړه خیر دی، خو بس دې باغچې نه یو ګلاب راله پکار دی. او اخرنی شعر دی چې ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه، ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه، ارمانه د سوالونو مې جواب راله پکار دی. مننه. ملګرو دا دل ارمانو چې د کلامونو نه به تاسو خوندونه اخیستي، یو تاسو دا محسوسه کړې هم وي چې د هغه عمر او د هغه کلامونه تاسو واورېد، نو یقینا چې حیران شوي به ورته هم وي. تر بلې خپرونې پورې موږ له اجازت راکوي، د خدای په امان را سره بل شریک کړئ نو ښه به وي. مننه. او د بل غزل نه مخکې هم څه شعرونه دي چې څه که رابسي هغې نفرت ته کار ویلی دی، څه که رابسي هغې نفرت ته کار ویلی دی، ما بسې ارمانه محبت ته کار ویلی دی. چېرته چې د جبر او د ظلم نظام زور وکړي، چېرته چې د جبر او د ظلم نظام زور وکړي، هلته کې هم خلکو بغاوت ته کار ویلی دی. او هغه خلک چېرته هم په وروستو پاتې نه ښکاري، هغه خلک چېرته هم په وروستو پاتې نه ښکاري، او چا چې تمامي عمر محنت ته کار ویلی دی. غزل درته وایم چې دا زوړ به پیکه شوی نوی باپ راله پکار دی، دا زوړ به پیکه شوی نوی باپ راله پکار دی، لږ پاسېږه پښتونه انقلاب راله پکار دی. د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، ټوپک راله پکار نه دی کتاب راله پکار دی. مهرباني. د وخت قاتله غوږونې څخه صفا یې واوره، ټوپک راله پکار نه دی کتاب راله پکار دی. او ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی، ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی، او ظالمه ستا د هر ظلم حساب راله پکار دی. دوزخ لپاره ډېر شی ګناهونه به پکار وي، دوزخ لپاره ډېر شی ګناهونه به پکار وي، او جنت لپاره لږ شانته ثواب راله پکار دی. او دا تنده مې د امن په یو ګوټ چېرته ماتېږي،
دا تند مې د امن په یو ګوټ چرته ماتیږي دې تندې ماتولو له دریاب راله پکار دی او ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی خو بس دې باغچې نه یو ګلاب راله پکار دی او اخرنی شعر دی چې ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه د سوالونو مې جواب راله پکار دی مننه ملګرو دا دلارمانو چې د کلاون نه به تاسو خوندونه اخیستي یو تاسو دا محسوسه کړې هم وي چې د هغه عمر او د هغه کلامونه تاسو واورېد نو یقینا چې حیران شوي به ورته هم وي تر بلې خپرونې پورې موږ له اجازت راکوي د خدای په امان قاتل غوږونې څخه صفای واوره ټوپک راله پکار نه دی کتاب راله پکار دی او ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی ظالمه څومره ظلم بې حسابه په موږ شوی او ظالمه ستا د هر ظلم حساب راله پکار دی دوزخ لپاره ډیر شي ګناهونه به پکار وي دوزخ لپاره ډیر شي ګناهونه به پکار وي او جنت لپاره لږ شانته ثواب راله پکار دی او دا تند مې د امن په یو ګوټ چرته ماتیږي دا تند مې د امن په یو ګوټ چرته ماتیږي دې تندې ماتولو له دریاب راله پکار دی او ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی خو بس دې باغچې نه یو ګلاب راله پکار دی او اخرنی شعر دی چې ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه د سوالونو مې جواب راله پکار دی مننه ملګرو دا دلارمانو چې د کلاون نه به تاسو خوندونه اخیستي یو تاسو دا محسوسه کړې هم وي چې د هغه عمر او د هغه کلامونه تاسو واورېد نو یقینا چې حیران شوي به ورته هم وي تر بلې خپرونې پورې موږ له اجازت راکوي د خدای په امان دې تندې ماتولو له دریاب راله پکار دی او ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی ستا دې چې دا ټوله باغچه زمړه خیر دی خو بس دې باغچې نه یو ګلاب راله پکار دی او اخرنی شعر دی چې ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه داسې چپ خلوص مه راته ودرېږه ارمانه د سوالونو مې جواب راله پکار دی مننه ملګرو دا دلارمانو چې د کلاون نه به تاسو خوندونه اخیستي یو تاسو دا محسوسه